شرازو بسم الله الرحمن الرحیم تیر کې مو ریپورت باندې څنګه کار کړیو درټه هغه پرنٹ شکل مدل تر وړو ریپورت کې اوس پر دې باندې کار کوو دلته کزرا سم دا ریپورت تیر ورځ مشتاس جوړ کې کزر دې پرنٹ پر یوګا نو پرنٹ حالت یو ګورم مشتاس اته 50 ریکارډ درلود دلته ماته مکمل څو ریکارډ نه چاپی مکمل څو ریکارډ چاپی اغه اته 50 ریکارډ چاپی 4 ریکارډ چاپی اته 50 دا خو ندی مسلسل نمبر دغه کله سپار کولری مرته اس په ټیبل کې 4 ریکارډ لرو اته 50 ریکارډ لرو نو دې مرته 4 ریکارډ چاپی همدغه مکمل اته 50 ریکارډ چاپی اوس دا سه مشخصتیا ورته زب کوم چې ما د هر کلاس ریکارډونه جلا جلا چاپ کی مثال اول کلاس دوم کلاس دریم کلاس څلورم کلاس پنځم کلاس لرو ځکه ما د هر کلاس لیسونه جلا جلا پکار دي سر کم پکار دي مختراس دا کلاس لیسونه مو جلا جلا پکار دي نو زه غواړم چې د هر کلاس لیستونه جلا جلا چاپ کوم ټول په پلان نه چاپ کوم نو دې لپاره موږ تاسو یو کار کوو کله چې راغلو خپل ریپورت مې ته اوفن کړي تر ورځې باندې کې د ډیټیل هغه ترتیب ویلي د ډاټا ترتیب ټول ویلي پر هغه باندې موږ کار وکړي منظم کړي رنگونو پر مټینګ مورته انتخاب کړي نن ورځ ګروپ اینڈ سورت باندې کار کوو چې دا مخکې کې موږ تاسو نه درلودې په فورم کې ګروپ اینڈ سورت باندې ځکه کلیک وکم په دې کې اول د واره سورت پیجونو سورت تاسو کولای شئ دلته خپل خوښه پر یو فیلډ باندې د سورت کول د فار ورته وایسته دغه فیلډ سورت کا وستا سو ګورئ شپږ پنځوس اته پنځوس نه پنځوس شپږ ریکارډ دلته آی ډی نمبر نه ګډ وړ دي دغه رقم نمونه هم ګډ وړ دي کلاس نمبر نه شي ګډ وړ دي خو زه غواړم چې په دې کې یو فیلډ سورت کم د مثال په ډول اډا سورت لیول پر چې به کم فیلډ باندې اضافه کړي اور دا مې چې پر نیم باندې اضافه کړي پر چې باندې اضافه کړي نیم اوس نو اے اون ټاپ اے والا پر سر باندې او زیڈ والا لاندې اسینډینګ او ډیسینډینګ چې مویل په نور پروګرامونه کې د زړ څخه درې د زړ څخه درې د اس څخه زړ پورې اوس کراسو عبد الغفار احمد دغه رقم په پای کې به هغه نمونه وي چې 25 سره شروع وي زړ سره شروع وي 25 سره شروع وي هغه اخیری اخیری نمونه به ټوله زړ والا وي زبی زهر او دغه رقم نار څوک چوه د دې څخه راوسته ضرورتم چې یاز ما پر دې پیل باندې دی په کار زما پر آی ډی باندې په کار دی نو اوس به پر کم پیل باندې منظم کیم پر آی ډی باندې یو دوه درې څلور پنځه په پای کې به ټوله غټ آی ډی وي چې هغه څه ده شپېته ده خو دلته زما هدف دا دی چې زه د هر کلاس لیست جلا جلا چاپوم څه رقم کار کوم د هر کلاس جلا جلا چاپوم نو زه به راځم دلته اول د وار به سورت پر چیش باندې زبه کوم کلاس نمبر باندې یعنی د هر کلاس پر نمبر باندې یعنی که د یو کلاس نمبر یو هغه پر سر باندې بیا دوم نمبر کلاس بیا دریم نمبر کلاس په دې شکل سره راول اوس کلاس پر ریپورت کې اول نمبر کلاس ټول پر سر باندې او دوم پسې او دریم پسې څلورم پسې او پنځم د ټول لاندې دا رقم کوم کلاسونه وو په ترتیب باندې راځي یعنی موږ دلته سورت پر هغه فیلډ باندې اضافه کوو کوم فیلډ چې موږ غواړو چې بیل بیل چاپ کو زما هدف دا دی چې زه د هر کلاس لیست لا جلا چاپ کوم نو زه سورت پر چې باندې اضافه کوم کلاس باندې اوس له خبره دا ده که زه کلاس نمبر اضافه نکم از به څنګه مزه کې ان شاء الله به مخکې مشتاس وګورم په دوه هم قدم کې اوس خو بیا هم کلاس نمبر سره سورت سول خو ار یو بیت په ماغه شکل باندې راغلی لکه څنګه چې لیست انټول یو لیست تر چاپیږي دا کلاس لا جلا نوسو نو زه یو کار کوم اډ ا ګروپ یو ګروپ باندې هم ورته اضافه کوم نو ګروپ باندې پر کم فیلډ باندې زما کم فیلډ جلا جلا پکار دي کلاس نمبر نو ګروپ هم پر چیش باندې اضافه کوم اوتوماتیکل د کلاس نمبر په نامه سره هیډر مې اضافه کیږي اوس کچی راسو په فرنٹ پریو کې یا ساده پریو کې وګورو نو تاسو ګوري اول نمبر کلاس راغل دي ما به څه ګوري څه پاسلا پیدا سوی بیا څو نمبر کلاس دي دوا د دریم تر ما باندې بیا هم څه پاسلا پیدا سوی او دا غره کم د څلورم او پنځم تر ما باندې هم څه پاسلا پیدا سوی په خاطر د دې چې موږ تاسو ګروپ باندې کړل د ګروپ د پیا کول سره اوتوماتیک دلته د کلاس نمبر د فارم یا د هغه کم پیل چې ما ګروپ جوړ کړی وي دا غدا فارم چې جوړ سو اوتوماتیک یو بل پیل جوړ سو یا پیسلا باندې بل ایریا ورته جوړ سو اوس نو زدا سیو کار کوم دلته بل سند دا ما ګروپ اضافه کړم د هډرونو انوانونو چې دي تاسو ګورئ د ټول لیست د فارم یو وای راځي ضرورتم چې یا د هر کلاس سره دی وای راځي سره کم کار دی وسی د هر کلاس سره دی وای راځي ځکه په هر کلاس کې زما ټټل نه پکار دی نو زه راځم دا ټټل دلته انتخاب ما او کنټرول ایکس کټ کوم او راځم دا کلاس په هډر چې نوې جوړ شوی هغه کسبه کوم پیسټوم او پیج هډر کوم ښکارا کوي ښکارا کنه پټه کوي او دا کلاس هډر ته بم راځم د ته به فیل کلر ورکم دا ستیز شننګ به ورکم اوس کرا سم ریپورت فری کیو ګورم نو اول کلاس د پاره مردا ټال درو دوم کلاس د پاره استا کومه دچستا
دلته نو خبر بل ده اوس خام خام سم خو خبر ده بل ده دا غي تاسو ګوري د یو کلاس او د بل کلاس رنگ فرق سره نه غل د سنځ په دې کې ده پر دغه دغه باندې کلیک وکي کلاس هډر باندې بیا راستا کلیک ور باندې وکړه د الټرنیټ پیل بک کلر د دې دوه هم بک کلر ته ډول وي یعنی د یو رات د یو رقم رنگ ورکی بل رات بل کم رنگ ورکی دا تاسو کولی د ډیل لپاره هم تغیر کړئ نو زه زما غ دوه هم رنگ د هم سره ډول وي شین می تاسو کولی بل رنگ انتخاب کړئ هغه ته پرما سو رنگ انتخاب کړئ اوس که راسم پر فورت فیو کې نو د اول کلاس رنگ شین دی او دوم کلاس سره ول دی سور دی دا غ رقم د هر کلاس د پاره د غ هډر سره کم کیږي تکراریږي د هر کلاس سره یو ور تکراریږي ځکه چې ما هم دا صورت ول چې د هر کلاس سره غواړم دا ډاټا وغواړم او بل دغه الټرنیټ بک کلر چې دی ګورځه په ډیټیل باندې اجرا کوم الټرنیټ بک کلر چې دی دغه یو یو رات یو رقم رنگ ورکی او بل رات بل رقم رنگ ورکی د مثال په ډول ته واشن رنگ ورته انتخاب کوم تاسو پر اغان کې ګوري واشن رنگ لري بل سپین یو واشن بل سپین یو واشن بل سپین یعنی یو خو هغه دی رنگ دی چې هغه رقم رنگ تاسو بیکګراوند تر کړی وي او بل الټرنیټ دی چې هغه دوه هم رنگ دی لکه موږ تاسو په ورډ کې دغه ویلی وو یو موږ تاسو هغه 8 کالم د پر جلا جلا رنگونه ول بل د 8 را د فار جلا جلا رنگونه مشتا سو ویو نو زه زمر ته مچ الټرنیټ بک کلر دی هم د فارو سم دا شین د هډر د فار اوس خو بیا داسې موضوع راغلل چې لیستونه خوشته دي ما جلا کړل د هر وسر مزلا جلا ګروپ راوستي خو بیا هم ټوله کزم پرنٹ پرو کې راسم ټوله په وسه پکې چاپ یې ټوله مسلسل چاپ یې خو زما هدف دا دی چې د هر کلاس په جلا جلا سپک ځ چاپو زما هدف خدا دی ترې ځا پرم کار وکي اوس نو بل کار کوم کڅ چې راسم د ما د ګروپ یې ځ پکړو پر کم پیل باندې ځ پکړو کلاس نمبر باندې د کلاس نمبر د پر هډر اضافه سو د دې پر پټرستان نسته نو موږ تاسو خو دا خبر معمولا زری د پیج هډر ولري پیج پټر هم باید ولري که ریپورت هډر ولري او ریپورت پټر هم باید ولري نو دلته اوس د دې پیل د پر هډر ستا خو د دې پر پټر نسته نو موږ تاسو د ګروپ پراپرټي کې راځل ته مور اپشن دی خلاصو اف مور اپشن کې تاسو ګورئ وذ اوټ اف پټر سیکشن ان دې پټر سیکشن اوس نه لري نو دا براسو وذ اف پټر سیکشن به کنه دا به پټر سره کام کوته اضافه به کوس تاسو ګورئ د کلاس نمبر لپاره پټر ستا ان د هر کلاس څخه ورسته یو یو پټر هم تکراری مخ کې واز هډر تکرار دي اوس دا کلاس دا هډر سو په دې پای کې تاسو ګورئ د خالص اچ دا چی صحه ده د پټر صحه ده د کلاس په پټر کې تاسو ارت چلی کې هغه ورته لیکل سي د مثال دا وزر زم ټ کلاس پټر کې یو شی زپ کوم یو دنه ټیکس باکس زپ کوم په دې کې دي مات شاګردان شمار کې څو شاګردان دي نو کاونټ فارمولا اجرا کوم کاونټ فارمولا پر کمپلیټ باندې پر ایډی باندې نو اوس کزرا سم دلته په ریپورت ویو کې نو په اول کلاس کې څو شاګردان دي لاس دوم کلاس کې څو شاګردان دي څوار لاس او دریم کلاس کې او څلورم کلاس کې او اخیری پنځم کلاس کې لاس شاګردان دي دا کم تاسو هر فارمولا ور باندې کولای شئ بل کوم څه نه او دې څخه راوړسته اوس ما هدف لا پاده دي هغه دا دي چې زه د هر کلاس لیست جلا جلا صفه کې چاپم نو موږ تاسو په پرم کې شی پریشو د پیج بریک په نام سره څه نام سره پیج بریک پیج بریک راخلم دا زموږ د هډر په دې سر کېږدم یو څه نهي ائټم دی په سترګو نه معلومیږي د دې وځ په داد پر هر ځای کې تاسو لې شی وي پر ما غځ باندې زموږ صفه صفه کې ماتي زه به یو څه لاندې کوم د ټیکس باکس خو بلانې شم یعنی ټیکس باکس له پاغه ګروپ کې راځي بر د لاندې صفه سره کوم کې ماده دې کې او ودی وي نو د دې ځای پورې دغه صفه دې پر دې ځای باندې بالا ماتي اوس کراسم پرنٹ پر یو ګرم نو اول ګروپ په اوله صفه کې راغلی اول کلاس دوم کلاس په دوم صفه کې دریم کلاس په دریم صفه کې څلورم کلاس په څلورم صفه کې او پنځم کلاس په پنځم صفه کې یعنی موږ روز د هر کلاس لیست مو سره کام کوي جلا جلا مو چاپ کوي ان شاء الله کوم پرشتنه خو نه سبق شي نو ډیر ایزی او ډیر ساده طریقہ اوس نو پدې کې یو خبره راغلل دا خو موږ یو ساده لیست چاپ کوي زه دې څخه مثال ازري جوړوم زه دې څخه د مثال په ډول فیسلس جوړوم دا شی ځین جوړوم هغه به مرتاس په کم کار په کم میکانیزم باندې کوو او سره کم کارو باندې کوو داغه د پاره ان شاء الله مرتاس تاسو بیا سبال خیر کارو کوم چې دا ازري او دا سی فیسلس لپاره ان شاء الله مرتاس تاسو سبال خیر کارو د دې څخه راوړسته تاسو بل شی په یاد ولرئ دلته نو تاسو داغه د ګروپ انسورت طریقہ خو ان شاء الله زده کړه تاسو کولی شئ په نور مختلف فیلډونو باندې په یو وخت کې پر درو فیلډونو باندې سورټ کولای شئ مثلا ډازو ته چې اول د واره پر شفټونو باندې منځان ته بیا په شفټونو کې پر کلاسونو باندې او بیا په کلاسونو باندې خو بیا غنور سورټ پکښ سره کا سبا د خیر به ان شاء الله مر تاسو کلاسونو څخه هم ډاټا راوخلو د ټیچر څخه هم ډاټا راوخلو د ټولو مشترک ډاټا باندې بیا سورټ وکړو ځکه کله چې بیا زم مشخصات مې لکیږي اوس دلته ما شاګردانی زپ کړ دی واز دی ما په چې باندې په کلاس نمبرونو باندې زک پکړ دی نور د دې خو شفټونو هم پر کوي چې دی په کم شفټ کې دی هغه هم پر کوي نو هغه مې نه دی بیل کړی نو بیا به ان شاء الله مر تاسو پر دې باندې کار وکړو چې تما داز کم کار چې د اول شپ شاګردان ټول جلا کړه دوم شپ ته جلا کړه او بیا په هر شپ کې د هر کلاس ته جلا جلا کړه اگر کوم ته ان شاء الله مرتاس کار کو چې مرش په هغه وخت کې نو بیا د درو ټیبل څخه ډاټا راخلو څو ټیبل څخه د درو یو زموږ تاسو سټوډنټ ټیبل دی بل کلاسز دی او بل کمپیوټر ټیبل دی ټیچرز ټیبل دی ښه په دې کې راځم پر فیس باندې پرمټ راځم کنډیشن پرمټینګ کوم کنډیشن پرمټینګ تاسو خو زاد ان شاء الله
چې موږ تاسو پر هر فیلډ باندې کولې سلطنو زور توامه کچیر دی یو شاګرد فیس مساوی وو د څو سره د سپر سره چې نیو تاویل کړي نو ټیکس کلر به سور کې او بیک گراوند ته به داسې تور کلر ورکې ټیکس به بولډ کې یا به ټیکس ورته نارنجي دغه بیک گراوند به بل کم رنگ ورکو دا بیخي خراب رنگ سپین پر ځای باندې یو بل رنگ ورکو چې دا سیستم ورته هم دا سره رنگ سری بولډ کم اوکے کم او یو بل فیلډ به هم اضافه کو یو نو بل رول به هم اضافه کوم کچیر بیا د ډاټا ایکوالس ول د څو سره یا ایکوال نه غټه به کو کچیر ګریټر دین ګریټر دین غټه سوال څه څه ل سل څه نو هغه ته به دا سه زرغون کلر ورکې او هغه بم بولډ کې او بیک گراوند ته به دا سه خام زرغون کلر انتخاب کې اوکے به کم افلای اوکے اوس راځم فرنٹ فرویک ریپورٹ ویک ګورم دا چا پیس چې د سل څه اضافه وي اگر په دې شکل باندې کار ورته سترسي او که چا فیس سپرو او اتوماتیک په بل کلر سره ولي یعنی دلته زموږ هدا پوس معلوم سو یعنی اغه سپر ولا پلس کې داسې د ستره په نشه سوال دا شی مو مشاله پکې دکې او بل خبره ستدي پل کلر نه لري پل کلر ول نه لري مشکل ته پل کلر مارک چې خام سر کلر پل کلر ورک ول نه لري په دې خاطر نه لري چې نه نه اغه په دې خاطر نه چې زموږ تاسو دغه ټیکس باکس دې څه مشتاس پل کلر څه ډول کې اگر فیل پرمٹ وزن ٹرانسپیرنٹ کڑیو اگر نارمل کی اتوماتیک کی بیرا سو گوری انشاءاللہ بیا کم سنز نست بخشی سر مشلا خلاص اگر نو اڈا ورشت خواخ کنڈیشن پرمٹنگ شرطن خو استاد د دغه چاډا ورشت کو یغه تاسو کولسی اگر بیا ساده ادی پاغه تورنګ سره ولی مثال دغه پی اچا او نیو اگر بیا ساده پاغه تورنګ سره ولی تورنګو کشنګ سره کمرک ورتین خپل کړي په مغرنګ سره ولی او بل خبره دادم موږ دا څو پیج ورته منظم کړو دلته نو بل خبره دا سچ تاسو چې کله پرنٹ پریو ته راځي د ریپورت نو تاسو اتوماتیک دلته د پیج پرمټینګ راخلاصي چې بده کې تاسو کار کولای شي اول خو د خپل سپې تنظیم چې په کوم سبب باندې چاپوي ای 4 ای 3 پر کوم پیج باندې مرجن څونور کوي مرجن ورته انتخاب وي زبرت ای 3 انتخاب کوم ته څه لیټر انتخاب کوم ته څه ډاټا وځي مرجن ښکارا سندش کرا یو باز دې ماته ډاټا چاپ سي نور دی لیبل پرمټینګ دا شي نه چاپي او مو دې سپای چاپوي کوم کې سبب باندې صفه پر څو کلمونه باندې وشي صفه تنظیماتي سفاره نږدې کوي یا لري کوي په وخت کې وسه پښ کرا سي په وخت کې دوی صفه او په وخت کې زیات صفه پښ کرا سي او قبل تاسو غواړ چې دغه ډاټا پرنٹ او منه زه اوس واخ د پرنٹ پر یو ده زه پرنٹ او منه زه غواړم چې دا سر سب کم په ایکسل کې یا په نوٹ فیټ کې یا په پی ڈی ایف کې یا په ایمیل کې چاته سم دغه د پاره مرز په ډاټا کې ایکسپورټ باندې کار کوم چې باندې کار کوم ایکسپورټ نو زه غواړم په ایکسل کې ځان سره واستو نو شاید ایکسل لغه فایل بچیر سپتوي نو ورته هم چې ډیسکټاپ باندې ریپورت فنامه سره تاسو کولای شئ دا غره کم پی ڈی ایف کې سب کې دا غره کم تاسو کولای شئ چې په نوٹ فیټ کې سب کې دا غره کم ایمیل کې واسطه کلوز پرنٹ پر ویو پرنٹ پر ویو سب کو کلوز کوی دا کار تاسو کولای شئ بل طریقه باندې هم وکي ایکسټرنل ډاټا ته دلته یو امپورټ لري چې تاسو د بهر نه سچ نو څخه بل ډاټا بیس څخه نوٹ فیټ څخه د ایکسل څخه ډاټا امپورټ کوي د لپټاپ ټیبل کې ځای کوي او ایکسپورټ خدا خبره کس تاسو یو ډاټا د پی ڈی ایف په بل شکل باندې سب کوي ایکسپورټ کوي ان شاء الله کوم سنځ خو نه سبق شي کې نو په دې ترتیب باندې تاسو کولای شئ د یو لیست یا فیصله باندې د یو ریپورت هغه رټا تنظیمول او په بیلو بیلو صفو باندې د ویشلو د فار تاسو کار سره ورسوي سبا له خیر به ان شاء الله موږ تاسو پر بل میتد باندې کار وکړو په بل طریقه باندې کار وکړو او الته به ان شاء الله به موږ تاسو نو خبرو وکړو دلته یو بل شی زیاته کوم شه دلته زه اوس راځم د غلیس چاپوم دلته کزو ګرم کوي ورته د ریپورت اخلاص کم ماته د 500 کلاسون لیست چاپي د کوم کلاسون لیست چاپي 500 خو زه اوس غواړم ورته وایم چې ما د یو کلاس د چاپ کړم نور نه غواړم زما د یو کلاس لیست به کار دی نور نه غواړم نو دې ته پاره بچنګ کار وکړو دلته زموږ راځو د یو بل شي ایډیټینګز د کوو زموږ د دغه ریپورت د کیوري ایډیټینګ دغه ریپورت کې چې کوم ډاټا راځي د دې لپاره معمولا یو کیوري جوړیږي چې چیرته جوړیږي کیوري او دغه کیوري موږ ظاهرا په سترګو نه وینو په فورم کې موږ ته جوړېدل یو فزیکی شکل دلته نه لري یعنی موږ وینو نه خو جوړه د کیوري هغه خپل د ورچوال یا فیصله باندې لې خپل په دې ریپورت یا په دې فورم کې ذخیره ده هغه موږ چیر ته غرو راځو پراپرټی ته ریپورت پراپرټی کې پر ریکارډ سورس کې چیر راځو ریکارډ سورس پر ریکارډ سورس کې وګورو پر درو نقطه باندې کلیک کو نو دا د چش کیوري ده د ریپورت هغه بلټن کیوري چې پر ریپورت کې جوړه شوی ده دا کیوري مارتول چې فزیکی شکل نه لري البته موږ تاسو په نیویګیشن بار کې نه لرو د ایواز په دې ریپورت کې ذخیره ده نو پدې کې خو زما هدف دا و چې زه د څو کلاس او ریپورت په پلا چاپم د یو کلاس ز چاپم نو زه به راسم اسانه کار وکم په کلاس کې به هغه د فارمیټر طریقه وکړم انټر کلاس آی ڈی بس کلاس کنټرول ایس کی کنټرول ڈبلیو کلوز کی اوس که هر وخت زه ریپورت ونه خلاصوم د زما څخه د کلاس آی ڈی غواړي کوم کلاس چاپم زه ورته مې چې پنځم نمبر کلاس
نو ماته واز د کم کلاس لیست چاپی پینځم نمبر کلاس کلاس وګور پرنٹ پریو کی بل کلاس تا نست ڈاٹا پ ماغه ترتیب باندې راغلل د هر کلاس ته جلاد جلاد راغله خو ماته د کم کلاس دی واز چاپی کدا غ طریقه تاس کارول پ دې کنو هغه گروپ انسرٹ او پیج بریک دی ضرورت نست هغه چې دی ضرورت تا نست ځکه د نو ڈاٹا نه چاپی واز هر کلاس ته چاپی چې کلاس ائیډی 24 پینځوي نو هغه چې بیا ضرورت نشته هغه طریقہ مهم زده کړل او دغه طریقہ مهم زده کړل پر دې باندې انشاء الله کار وکړي هغه موږ د ملټیپل ډاټا نه کزه څو زیات سیمپل ډاټا چاپو نو موږ تاسو لپاره مخکنی طریقہ چم کار وکړي او کزه ما د یو سیمپل ډاټا چاپو نو هغه سن طریقہ چې موږ د کیور کې صرف هغه خپل پرامټر چارت سم ورته لغه ورته ولیکو سبال خیر ان شاء الله موږ تاسو د یو ازری سیستم پکې جوړ کوچ پاغه کې دوستاز نوم د کلاس نوم یعنی موږ تاسو د درو ټیبلونو مشترک ډاټا پکې صفو کو استعمال وکړو